খবরা কে? আমরা এ কত্তবা নি খবর না হলি তো বন্ধ পয়ে গে গনে জাস্ত আদির ইজ্জত ও রেসপেক্ট কম গোরা কত চাম রালি গলি তা তে চিত্তা মা পাছে ডাইরেক্ট মেসেজ জু কোতা তে হর চা বেলি চি দেসারা গেম প্লে কা ওকে ঠিক তে জমনম গেম রিকোয়েস্ট রাজি করনা রিকোয়েস্ট রাজি গোরা কফরস কা গেম তরফ নো বে রিকোয়েস্ট রাজি ব্রেড ব্রড তো রাজি বাস ঠিক তো ব্রড বান কো ব্রড বান কো ব্রড বান কো রাজি দি দাদে খলিল রাতো কো সাদাম রাতো কো টোল রাতো কই খোজতা তে সিরফ খবর হকম تما بس په پلانینګ راغی ټیک ته ما ته یو گیم کو ما در سره ټایم ډیسایډ کو سبا ټایم ما ته سره ډیسایډ ما ته تو ورځم درنه کی چې او دې یو گیفټر ته نه زه به یو گیفټر ته کال کوم چې الله راشه زما دې سره نه تا گیم پلی کو ته ما ته راغی په کار چې تا صرف اوس خبره کړې تا ما ته وی ډایرکټ گیم پلی کما درته اوکې ټیک ته اغه زه ستا په پلانینګ باندې زه کوم ته ما نه ریکارډینګ نه کې قربان ته ما نه ریکارډینګ ولې کې زه ولې تا نه گیم وین کولې نشم مالنه اے چې ریکارډینګ ګورت تا ته پته شته زما زما ګوره زما یو آی ډی ده کنه ټیک ټاک والا یو ده یغی که خصوص نشته دا یو ده چې تا ریکارډینګ خپل زما په آی ډی کې وکړل بیا مطلب بیا وی نشي دا ریکارډینګ وکړه ریکارډینګ څه خبره ده یاره زه خو میډیا کې زر میډیا خبره تا ته تا ریکارډینګ وکړه تا ریکارډینګ وکړه دا خبره دا ټول کوي تا اسی خبره تا اسی خبره ورانی له بوزي رانی لنه بوزم قربان رانی لتا بوت لا ګوره تراغه تا ما پسی ډایریکټ ریکارډینګ تا سٹارټ کو فرست میچ نه زه ګورم تا ته زه خاندم تر یک لګی ریکارډینګ کې نما یو گیفټر ته فون کړي نما چاته ویلی چرشه تا ما پسی او الله زما میچ ته یاده سي تراغه تا ما ته رندملی رزم نم نه چې دا رندملی ته گیم کې رندملی کې ریکارډینګ سره د چاپلارم نه کوي رندملی ما ته د لاین نه صحیح دی بس ما ریکارډینګ نه دیون کړي تا ما پسی ریکارډینګ اون کو ته گیم کې د لاینز خبره نه دا ګوره دلته ټیک د براډ براډ ان کا براډ سب براډ ته بزرا شمال ته خبرو کو پرېږي د گیمز نه نه گیم خبره نه زتا سروز گیم کوم زتا نظم نه گیم بوس کو خو خبره دا چې تراغه تا ډایریکټ ریکارډینګ ان کو سبا په میچ بتا ریکارډینګ خبره اورا گیم سے خبره ته ډایریکټ راغه تا ریکارډینګ خبره اورا خبر اور ما خو چاته وی نه دي چې گیفټینګ وکي خو الډی چې کم د گیمز وی نو هغه کې تم خبره کې زم گیم ډبل ټیپ کو ادا سی غسی اخو مونږ مو ویلې خا ټیک ده زه صحیح ده اوکے اوس گیم پلی کوي زه ټولو ته پته ولګی دا هغه کې ته سبا گیم کول غواړي او که ته بل سبا گیم کول غواړي هغه به ډیسایډ کو ټایم به ډیسایډ کو شیر چې جوړ اونلی تیو سره نت ایشو هم ده اني هاو خیر ده دا سیدا چې مونږ خو نو شو غولې ګرا دا هالو هني آی تھینک سو تاسو سره نت پرابلم ده ایشو ده تاسو سره نت تاسو اواز دې نه ما نه اصل کې زه خپل کزن سره لګیا مغه فلایټ تیر روان ده زکه ور سره غي سره په میسجز باندې يم صحیح ده نو اوس څه کوته وای زما اصل کې زه قدر لرم هر چا ته زه داسې مطلب کله هم چا سره روډ بیهیو یا روډ بیهیو کې داسې لهجه کې چا سره خبرې نه کوم اور اسماء او کته دا خبر کې چې پلان نه زما ولې دی تور څنګه دا پلان کوم دا څه خبر ده کله دی په ادب ما ویلې دی تاسو ته پته شته زما 7 ایئر په میډیا باندې شو 7 ایئر کنه آی ایم مطلب سوشل اکټیویست ناټ ا ټیک ټاکر یا ناټ هغه سوور دی ویل کیږي نو زما هغه شین سره هغه نشته کنه زه یو سوشل اکټیویست یم دین زه یو مطلب پوئټس یم ا دین علاوه زما ټوټلی کارونه شې دین هغه دی په صحیح طریقې باندې دی او د زړه نه نو وای چې زه بس ساده پار پلانینګ کوم زما هسي ملګرو راته ویل چې اسما ته چې صادق ما سره کوم چرسه د واینز ول دی ما ته هغه چې یاره دا خبره جیمز کینو داس یو منټ پلیز تاسو خبره ما وره دي زما خبره وره نو ما ته وی چې را ده هني د داډي رضا اخلاقي جنې د دې سر گیمز وکړه دې سر گیمز وکړه دې سر گیمز وکړه تاسو سره زما ملګرو تا ته ډیر خو ویلې زما چې سومره هم سپورټ یو دي سومره ملګری هغه ما ته چې داډي اخلاقي جنې دې سره خبرې وکړه نو اوس تاسو سره خبرې کوم نو هغه ما ته وی چې را ده خو ډیر زیات مېستی هیو کوي دې سر دې سر اني هاو تاسو خبرې وکړه خو ما پلانینګ نه وکړې ما پلانینګ نه وکړې او کته دا خبر کې فرست میسج دې کړې دې ما ته څه خبرې کړې ما کړې نه نه زه تا دلته خبره کوم نه دلته ټول خلک خبره اوري کنه ما تا ته خو سلام دعا هر څه وک کنه تا مال صرف پدې غوسه نه راغلی مال صرف پدې راغلی چې تا گیم پلی کو ډایرکټ سکرین ریکارډینګ اون کو نه غوسه ته څه ضرورت دی یار تا ما ته ویل چې سکرین ریکارډینګ تا او کو پلی کا ومو تا ما ته وی نه نه دا خبره ګوره غلطه ده دا ما وای چې یار تا سکرین ریکارډینګ وکړو دا هغه سي سکرین ریکارډینګ ما او کو صحیح ده ته ما ته وی چې یار تا سکرین ریکارډینګ کړه خو پلی چرته به اپلوډ کوي نه زه بتاتم چې اوکی
نو تاخو مطلب تاسو خو نه دی بکار لزلی اپلوډ کا خاصه تاسو تاسو خلای خبره دا نه ده خبره دا چې تا ما سره یو خبره وک کنه د پښتنو یو خبرې چې تا ما سره خبرو کا په اک خبره به ولاړه وي پوه شي یو خبره واتس اپ کې در سره میسج سپراته دی هم په اک یو خبره به ولاړه وي او په اک یو خبره در سره ولاړو نو ټیک ده صحیح ده رینډملی خبر نو ګوره ما ته وی رینډملی میچز بکو ک بیلو او کوم کټو پاګي وس نه خدا غټ میچ خبر او پټی کو نو هم ته صرف دوم روي چې دا سراشه کې بنو خبر ابو کوم بټول ته وی چې سبا زمون میچ ته دا میسج تا ما سره پروت ته خبر اوره دا دومره خبرې چې کو دا غې نه څه فائدہ ټول خلک لکه ولی ته یو خلک له مخاور کوي دا خبرو چې خلک سوای یا سی بل څه ټیک او اوس میچ اوس میچ میچ پلی کا ګور ډیر کسان به اغي بتاته ډیر کسان به اغي بتاته ویټ کوي هم اوس مطلب روټي خو زبم راشم لګ بکور کې ټایم سپند کو او تا سربم خبرې تری ما ز په یو خ موډ باندې راغلم په یو خ سوچ باندې راغلم نه کی چې زه تا لپاره نیگیټیو سوچ لرم ټیک دی زمونږ لپاره قدر مند دی زمونږ خورې خیر دی یاره ولې لري دا کله به هم چاله مطلب هغه بیزتی کله هم چاته سپکی خبرې کله هم د چا انسلټ د زمونږ په وینه کې نه دی چې یاره مونږ چاته انسلټ وکړو چاته بیزتی وکړو کله هم نه خیر دی ټول بس زما کم از کم 1200 کسان زما غوري 1200 کسان